دا چې زنګېږي را زنګېږي ملا جوړ جام والی دی. په هر حال کې ته ملا ته محتاج یې او ته را لګېدلی یو ځل لږې وختي نه ولاړې دا ګډ وډ شعرونه وایي چې ملا ښکته او ملا اخوا ملا جام والی دی. مړه داسې شاعري ده گزاره سله کې خو جارو درو د شغول زیاده جارو کومه کړم. بار زمونږ د شاعرۍ د لاسه څومره عزت دی او کور کې مډال دی. څوک نه پېژني فرمان کس کرم د ماشا هله د غریبۍ دا یو لوښی او غیب رانه مات کو مور و پلار راله کړې ورېږه زه به ستا خوښ شمه ورېږه ته څه شو بل ورېږه ستا دغه ګرځه لاړم دنه مشاعرې له ټول زور وسلته وباسم لاس دې تېره او توره دې پسه ته ګوره چې زه اوس هلته څه کوم. دلدل صاحب دلدل صاحب بیا چېرته روان یې داسې بلکل برېک دې نه لګي یار. دا ته دا چې وارخطا ولې روان نو ما ته خو لار به لار روان وم بس ظالم شی سم بس داسې بیخي په 120 کې روان یې چېرته روان یې د خیره ته چېرته نو ما خو اورېدلي چې مشاعره ده یاره نن مشاعرې له خو هم روان یم نو ته خو په غلط لار روان یې څنګه په غلط روان نو دا مشاعره داسې یو ظالم جته داسې خطا کړی خیر خو دی زه چې ځو که نه دلدل صاحب ما یو وړوکی غزل لیکلی دی من ته راز کومه نه یاره داسې کار دی ستا د غزل نه دا اخره زما د ښځې وینا واورم خو داسې کار وکړه هلته بیا راته ووایې راځه چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د نننۍ مشاعرې ته ټولو راغلو مېلمنو ته ستړي مشي په خیرالۍ او هرکلی وایم په خیر راغلی او هر کله راشئ د دې مشاعرې آغاز به مونږ زه به د خپل شعرونو نه وکړم مولا پسې بد مه وایه ګونګی به شي قسم دی مولا پسې بد مه وایه ګونګی به شي قسم دی د دوی په خوا کې کښېنه نو سړی به شي قسم دی مننه مهرباني د دوی سینه کې څه دي که د دې نه خبر نه شوې د دوی سینه کې څه دي که د دې نه خبر نه شوې تبا دې هغه جان دی نه د دې به شي قسم دی راغلو مېلمنو ته ستړي مشي ورکلی ویم زه اوس بل یو ملګري له ناصر ګرده صاحب له بلنه ورکوم
دا تاسو به اوس وایئ چې ګورده صاحب که نه نو د ده تخلص ګورده ته په دې وجه ځان له خوښ کړی دی چې خلک شعرونه د زړه نه وایي او دی د ګردې نه وایي او که نه منئ نو دا زه او دا تاسو او دغه ناصر ګورده صاحب راپاسئ په رښتیا چې ګورده خیر چې ډېره مننه ډېره مننه یو شعر دی وایي توره چې په توره شپه کې تورې سترګې تورې کړي توره چې په توره شپه کې تورې سترګې تورې کړي توره خو لا توره ده بیا ټوله توره شي مننه ډېره زما لپاره خوړو چاپلاک هم نه وایي ته چې کار وکړه لږ غوړ مړ پکې ولګوه د ما دا نوم یاد کړې که څه هم ته چې که نه ښه پوه یې ته مغه دغه او که چې لږ عزت راکړي نه ته خیر زما لږ صفت مې پت وکړې که څه پالش مالش او جنې ښکته پورته ماته کتل ما ورته ویې جوړې خوښ دې شومه وایي راته ویل نه وروره پرتوغاښ دې زانګي باچا مونږ هم دغه ماتې وي او بس دا نوي شعرونه او بس دا اوس به د سټیج والا ته ویم چې داسې له خپل سټیج سنبال کړه یاره دا دې ډېره مهرباني چې تا موږ له سټیج بېرته راکړو ښه ستا ډېره مهرباني د راتلو دې مننه دا اوس تاسو واورېدو ناصر ګورده صاحب نور هم ډېر ګڼ شمېر شاعران ما سره موجود دي په دې پنډال کې هغوی به هم نمبر په نمبر راځي تاسو سره خپل کلامونه شریکوي خو زه یو میلمه شاعر د ډېر لرې نه راغلی زه به تاسو ته د هغه کمې نمونې در کوم خو د هغه په شعر کې چې کم زور دی نن سبا نو هر څوک هغه له ځای ته ځي او تصویران ورسره وباسي باقاعده نو زه دغه خالق له بلنه ورکوم شاید چې هغوی ځان هم تیار کړی دی پسې هغوی به ځان پخپله پېژندلی هغوی د پېژنګلو محتاج نه دي نو زه اوس بلنه ورکوم دلدل صاحب له چې راشي تاسو ته کلامونه واورئ دلدل صاحب له بلنه ورکوم چې راشي لاړم دنه مشاعرې له ټول زور وسلته وباسم لاس دې تیره او توره دې پسه ډېره مننه ته چې په شیشه کې ځان ته وګورې نو هسې ته د ځانه یارېږې نه غزل درته وایم دا چې زنګېږي را زنګېږي ملا جوړ جام والی دی ملا جوړ جام والی دی دا چې غورځېږي را غورځېږي ملا جوړ جام والی دی او ای کوټ والا ځان به راته نه خیاشي دلدل صاحب ما ته نن پته ده اورې چې ته په دې اوتو بوتو د لاسه نن دلی کېږي اورې ای کوټ والا ځان به راته نه خیاشي تا جوړ په مردان کې ګودام والی دی ملا جوړ جام والی دی او شراب بنګ سګرټ افیم او چرس دا به نټه شی ټول دا به نټه شی ټول ما د سحر نه را په دې خوا د نسوارو ګرام والی دی او ای ګردې تو خو هسې د کوی چیندخې په دې دور کې ما په جمع کې کالام والی دی مولا جوړ جام والی دی او اخیره شعر دی چې مولیانو ته دې ډالۍ چې دلدل ته مه ګوره داسې سپک په نظر نن ښځې په کور کې کلیام والی دی مولا جوړ جام والی دی او ښه ټیک والی که څوک یې منی او که نه خو والی لکه تاسو دا څه کوئ یاره زه تاسو شاعرانو ته اریان یم که نه لکه چې تاسو د سټیج ته وخیژئ بره او په سټیج باندې تاسو وروره لګیا یئ چې مولا ښکته او مولا بره ستاسو په دې شاعرۍ کې نور هم داسې څه شته دی که نشته دی خو بس چې راځئ نو په مولا باندې رالګئ په شرابو باندې رالګئ په چرسو په بنګو تاسو یاره دې معاشرې له څه پیغام ورکول غواړئ زه تاسو د اریان یم دا خلک ستاسو نه تاسو د قام سترګې دا خلک ستاسو نه سبق زده کوي تاسو چې سټیج ته وخیژئ مولیان داسې دا زه منم مولیانو به څه ناڅه قصور کړی خو دومره هم نه دی یاره چې په کور کې دا ښځه په جارو باندې وولي او د ښځې نه خپله غوسه نه شي ایستی او ته دلته کې راشې او ته چې کوم دی نو هغه خپله غوسه او خپل قار دلته کې په مشاعره کې د مولیانو نه وباسې
لکه ته د دې نه د قام له څه پیغام ورکول غواړې ستا چې کوم را روان نسل دی کوم را روان د پښتنو نسل دی دا نسل به ستا د شعرونو نه څه عبرت اخلي ته خو به نه یې سبا به مړی خو ستا د شعرونو نه به دا قام د را روان نسل دوی به د څه مطلب اخلي لکه دوی به د شرابو هغه کوم چې ښه دغه دی هغه به ترې اخلي ته د شرابو صفت خلکو ته کې د چرسو صفت خلکو ته کې د نشو صفت خلکو ته کې مولیان خلکو ته یادې چې د دې مولیانو نه قلار شي د مولیان داسې د مولیانو غیبت خلکو ته کې الله بندیانو تاسو شاعرانو ته زاریان یم تاسو ته په دې کې څه میلاویږي مونځ او دس په خپله نه کوئ نه مونځ او دسې زه ناست یم په دې مشاعره کې څونه وخت وشو چې ما چېرته یو سړی ونه لید بانګ یې وویل بانګ ته مو خفه وکړله صرف د اذان شاعران یې د اذان مسلمانان یې اذان وکئ او بس چې اذان وشي اذان ته صبر وکئ او چې کله بیا د مونځ ټایم بیا هم پروا نه وي مشاعره روانه وي وایي د چا یو سړي سره د مونځ غم نه وي زه تاسو ته اریان یم خو ځئ راځئ او په مولیانو رالګئ تاسو چې مسلمانان یې هم د مولیانو د برکت مولیانو ته دواګانې کوئ تاسو چې کله پیدا شي ستاسو په غوږ کې اذان هم مولا کوي او چې کله ستاسو نکاح تړي تاسو چې حلالي پیدا کېږي نو دا هم د مولیانو برکت دی او چې کله تاسو واپس مړه کېږئ نو بیا هم دغې مولا پسې ورځئ او مولا ته ووایي چې راشه اوس راله جنازه وکړه په هر حال کې ته مولا ته محتاج یې او ته رالګېدلی یې اوس دلته کې وختي نه ولاړې دا ګډ وډ شعرونه وایي چې مولا ښکته او مولا اخوا مولا جام والی دی مړه داسې شاعري ده د شاعري داسې تاسو خلکو خو په شاعرۍ پسې بیخي خندا راغستې ده د مولا خو جوړ جام والی او ځکه خو لاړې د خبرو نه پته لګېده خو دې کې یو کړی بل هم پاتې ده چې مولا جوړ جام والی دی راکړه ته ملک دی خوا وروره کړی پکې پاتې ده تا کې ډېر کار پاتې دی چې ته بیا هم مولیانو پسې را دې بدې نه وې راشي پسې ټولو جوړې جام والی دی فرمان کس کرا د خدای خاطر او که ظالمه تم د مولیان یادې دال بدي لکه دا زما چې دی تخته بچې ټولې لاس راله باد کړی تبا برباد یې وایي لکه دلدل صاحبو دا څه ظالمه په مخه دی مولا جام والی او مولا به جام والی و که نه خو په تا یې خو جام یې والي مسلمانه زما په خیال ته هم جام والی دی